بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې کلی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسئ قدر من لیدونکو همدا غړي دینی لارښوونه خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو د خبرونه موضوع متب د زنګړې شوی تب د اسلام له نظره خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په استودیو کې قدر من ملمه ده شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان چې له ځان سره لرو کولای شئ ګرانو لیدونکو همدا ګړۍ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مدنی صاحب ښه راغلاست ستړي مو شي هر کله راشئ خوشحاله اوسئ د ښه صحت امیدونه تاسو ته او قدرمن لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مدنی صاحب موضوع خو طب ده او په لومړي سر کې به د تعریف ته به راځو چې اسلامي شریعت تعریف څه ډول کوي طب موږ ته سره څنګه را پیژني که د خوښې اړیکه اخلم مهرباني السلام علیکم ورحمت الله زموږ غږ اوري که زموږ غږ اوري مهرباني السلام علیکم سیرت څنګه یې سیرت صاحب وعلیکم السلام مهرباني خور سیرت صاحب پوښتنه مې دا ده چې نایمو په لاس کې داسې خدای غوندې قلبونه پیدا کړي سره سره خاتونه ای پیو چار کارم کما داسې خاتونه د قلب غوندې راته تاویږي چې دی مولای صاحب ته همې دا پوښتنه ده چې دا به څنګه وي د قلب غوندې خاتونه را پیدا کېږي او چې هر کارم کما چې اوبه م راښکتوي چې قلب ته جوړېږي او چې اوړه م راښکتوي چې نو دا هم د مولای څخه یوه پوښتنه ده نظر یې غواړم همدانېنې ما ته جواب راکړئ ډېره مهم مهرباني به وي سمه ده خپرونه ګوره همدا نن ان شاء الله که ژوند هم دې خپرونه کې به جواب تر لاسه کړي مدني صاحب راځو د تیپ تعریف ته چې اسلامي شریعت څه ډول تعریف وي الحمدلله رب العالمین خلق الانسان من طين ثم جعله نطفه في قرار مكين صلاة والسلام على سيد الاولين والاخرين محمد الامين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس قد جاءتكم موعظه من ربكم وشفاء لما في الصدور صدق الله العظيم رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد دچی انسان په دې خپل ژوند کې طب یا ډاکټري یا دوا او تداوی ته ډیر ضرورت لري نو شریعت دغه اړخ هم نه دی پرېښی بلکې هغه ډیر په تفصیل سره او ډیر په وضاحت او په واضح ټکو څېړلی دی غالبا د موږ چې دا د طب پوهنځی نوم وایو نو دا طب دغه د توی او بې دغه کلمه هم عربي ده نو معلومه ده چې منشأ یې ښکلی دین دی او په دې کې مختلف متنوع کتابونه او تالیفات شته الحمدلله او ثم الحمدلله قرآن کریم هم د شفا ټکی بار بار ذکر کوي غالبا شپږ آیاتونو کې د شفا الفاظ دي او د هر چا په خوله هم دا وي موږ دپاره د لیدونکو چې الله بس شفا ټولو مریضانو ته نصیب کړي دا یو دعا هم ده بله طب د توی او بې دا دقت ته وایي محترم سیرت صاحب لکه یو څه کې عمیق څېړنه چې موږ وایو ژوره یا ژوره کتنه نو دا د لغت په اصطلاح که دې ته وګوري یعنې که فارسی لغت چې کوم دی لپاره ده چسپیدن لکه د ډاکټر د مریض په دې احوال باندې ځان اونخلی ذهنن ځان ورباندې پوه کوي نو اونختل عمیقه څېړنه ژوره کتنه نو دا د لغت په اړه باندې او اصطلاحا هم دې ته نږدې ده چې وهو علاج الجسم والنفس طب دې ته وایي چې د نفس او د جسم علاج پکې وشي که خیال وکړئ چې تعریف هم کېږي چې دا یو علم دی طب
لکه پښتو ترجمه چې د انسان بیولوژیکي احوال پکې چړل کی جسمانی بله دغه تعریف مونږ دام د سر نږدې دی دم د عربي ترجمه د غالبا چړل کی نو دلته یو وضاحت کول پکار دی چې یو تداوی ده یو طب دی دا فرق خپل مېسک بله نو مونږ د دوا یا د تداوی تعریف نه کوو مونږ د طب تعریف وکړو نو هو علاج جسم و نفس او ژوره او دقیقه څېړنه ده چې تر څو پورې دغه لغوي اصطلاحي معنی چې راواخلي نو دې کې مونږ ته لا یحصا بې شمېره قیودات پکې دي چې یعنې طب څومره اهمیت لري ځکه موضوع یم چې دوی کله مونږ د طب موضوع وایو لکه د علمي نحوې موضوع چې مونږ وایو چې کلمه او کلام ده مثلا نو د طب موضوع بدن الانسان دی قرآن کریم چې کله تعریف کیږي لغتن اصطلاحا لکه لغتن قرآن کریم را جمع کولو ته وایي مثلا یو ځای کولو ته او اصطلاح کې همدا چې یو کتاب دی منزل دی په نبی علیه السلام باندې نو هغه موضوع هم چې د انسان دی د قرآن کریم تعریف کې د طب هم انسان دی خو د طب موضوع چې کوم ده هغه انسان دی د جسم جسم من حیث الجسم دی چې د جسم سر تر پایه دا بیا آزاد او تقسیمات دي چې د مرضونو درې منابع دي او قرآن کریم چې د انسان نه بحث کوي من حیث مکلفیت کوي یعنی ښه پکې ژور کتنه وشي نو د دواړو موضوع غالبا انسان دی هغه په یو حیثیت سره او دا بل حیثیت سره نو دا موضوع ده موضوع د طب انسان دی که هغه لغتا اصطلاحا او موضوع غرض د طب نه آغا انجا یا انجا الانسان انسان ته نجات ورکول دی بحسب طاقت البشریه څومره چې د بشر په توان کې کنو یې موږ خپل وسه وکړه ډاکټر کنه چا والده وفات یار خپل منډې مور سره وواله ډاکټر ته مور وسته ډاکټر هم ډیر کوشش وکړ او بس دا چې اجلې پوره و نو وفات شو نو معنا دا ده چې یعنی نجات ورکول دی یو انسان ته په حسب د طاقت بشری سره بله چې بشر خپل کوشش وکړي دغه تعریف ته مختصر مننه چې سپاره کړل ورو السلام علیکم ورحمت الله اړې کې پرېښې مننه چې راځو بیا هم خپل موضوع ته راځو حیثیت د طب ته برای شو چې شرط له مخه حیثیت څومره دی او دا نو ډیر لوی بحث دی حیثیت ځکه یو څه باید د دوستانو سره او د لیدونکو سره شریکو چې قرآن کریم کې ډیر صراحت او په حدیثو کې ډیر زیات فوکس یا توجه یا خاص ځانګړتیاوې طب ته نه دی ورکړی شوی یو څو ځای ورته داسې اشارات دي او علت هم پکې دا دی چې دا ځکه قرآن کریم هغه څه بحث کوي چې هغه په انساني فطرت کې مړه وي لکه توحید مړو نو د راژوندي کولو دپاره آیاتونه راغله سمدا راژوندی کې شابه توحید دا ډیر مهم دی شرک دا ظلم عظیم دی داسې ظلم اوج ته رسېدلی و نو هغه د محو دپاره آیاتونه راغله طب داسې و چې هلته خلکو باندې عملا کار روان و نو چې یو شي باندې عملا کار روان وي خلکو ته مسلم وي خلکو منلی وي نو هلته بیا ورباندې بیان کول دا حشوه ده یعنی زیادت دی نو ځکه قرآن کریم دومره زیات ځکه طب و دا لقمان حکیم اهمیت خلک پوهېدل اهمیت باندې پوهېدل او مروج و هغې باندې عملا کار پرې کېده دا څوک نه دی تېر شوي چې هغوی طب نه یې منلی یعنی طب نه انکار نه و نو ځکه قرآن کریم ورباندې دومره زیات دغه نه لري ځکه تیار شی عملي و په جامعه کې او ټولنه کې دا شی موجود و صرف د لقمان حکیم چې کوم صورت د په نوم دی او د د حکمت قصې نور کتابونو کې ذکر دي الته د قران د لقمان حکیم سه یا د طبيب سه هغه هم نصایح چي دي د خپل زوی د پاره هغه ذکر دي خو علما وایي چې په مجموع کې د فرض کفایي کې ده یعنی مونږ باید د طب په هانزه اولرو ډاکټر باید اولرو او د دې لپاره باید شرایط برابر وي چې یو ډاکټر پاشي تر څو هغه فرض کفایي مواد وي که په یو ټولنه کې بالکل ډاکټر نه وي نو د ټول هغه وګړي چې دي هغه عند الله مسؤول دي غاړه بنده او د نو پښتنه کیږي ځکه یو څه چې د موسی علیه السلام په اړه باندې ذکر کیږي موسی علیه السلام مریض موسی علیه السلام مریض نو ته ډاکټر ورته توصیه وکړه دا د موسی علیه السلام واقعي موږ ځکه ذکر کوو چې د موسی علیه السلام زمونږ د محبوب علیه السلام په معراج کې خو ښه ښایسته بحث شوی دی
نو اړیکې مور سره ډېرې زیاتې د موسی علیه السلام وسلم ځکه دا هغه ډېره تجربه په دې کې وه چې امت څنګه تربیه کولی شي او داسې خطرناک قوم سره مخامخ چې هغه د فرعون او د دې نور د حامانو که نه او د قارون غوندې خلکو سره د هغوی مقابله وه. نبی علیه السلام مبارک وایي چې زما فرعون د موسی د فرعون نه ډېر خطرناک ابو جهل خو ځکه هغه خو اخر کې ایمان راوړه چغه یو له قبول نشو او زما دا ابو جهل چې ده زما د امت فرعون ده بالکل لغونه اخر ذلقدن وخت کې مونږ نه منله. موسی علیه السلام چې مریض شو د ته ډاکټران راغله چې مونږ به طبيب کنه طبيب د کوم چې ده سره چې دوا کوبل ولې نه بل کو زه دوا نه کوم بس هم دسې بخه کېږم. نو پښتو کې زمونږ یو اصطلاح ده پلانکی ډېر نازولی ده دا خو نازولي په انبیا علیه السلام او موسی علیه السلام خو ډېر نازولی ځکه چې بخاري کې چې کوم واقعه ذکر ده چې ملک الموت سره جنجال کړی نور خو پرېږده اسرائیل علیه السلام سره. نو بیا دوی توکل دی دې کې میاشت نیمه تېرېږي ښه نه شو مناجات ته هم چې لاړو نو الله جل جلاله ته بس توکل مې کړی دی بس الله وایي چې همداسې به مرض مریض یې نه به ښه کېږي چې راغی بېرته تعجب یې وکړ بیا ډاکټرانو ته چې ګوره مونږ به دا وکړو نه اخر الله ته عرض وکړه چې الله اوس مې توکل کړی جوړېږم نه الله ورته وایي تر څو پورې چې د فلانکي طبیب چې تا ته را د هغې دوا ونه خورې ته به زه تا ته شفا نه درکړم. حیران شو دا ولې بیا راغی چې ډاکټر ته اوس ډاکټر راغوښت راشه ورکه اوس برابره کړه چې څنګه نو وخوړه جوړ شو. الله ورته وویل ګوره تا غوښتل چې زما هغه تقدیری هغه ازلي فیصلې بدلې کړي او زه دا کار نه کوم ځکه ما په ازل کې دا لیکلي دي چې دوا او ډاکټري او انسان دپاره دا باید توصیه شي او ته داسې یو متشرع پیغمبر یې چې تا نه امت دا زده کوي اوس که ته دا کار وکړې دا خو جایز دی او سړی توکل کړي خو د پیغمبر دپاره جواز ځکه نه و ښه چې اوس ته توکل کړې چې زه دوا نه کوم سبا ستا امت هم دا خبره کوي که تعلیم دی ځکه موسی علیه السلام زما پیغمبر دی هغوی به وایي چې بالکل به چې هغه دوا نه کړي مونږ هم نه کوو. نو بیا به په زرګونو جنجالونه جوړېږي او الله وایي چې نه دا ډاکټري او طب دوا ما لیکلي هم داسې یو په تقدیر کې چې دغه دوا به زما کلیم موسی علیه السلام خوري زه به شفا ورکوم. نو په دې کې مؤثر حقي الله دی. نو د دغه د موسی علیه السلام هغه قوت سره تر سوی چې ډاکټري ته مجبور نه کړه الله شفا ورته ورنه کړه دا خپل یو اهمیت مونږ ته راښیي چې دا به سړی نه وایي چې نه بالکل زه ډاکټر ته نه ځم او هر څه وي هغه به الله لالا له طرفه دا مسول دی همغه الله چې مونږ مریضان کړي یو او مریضان کوییم همغه الله مونږ ته وایي چې دوا شته ځکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مختصر حدیث کې چې د هر مرض لپاره دوا شته. نو حکم تکلیفي یا شرعي حکم چې دی دی نو هغه فرض کفایي ده معنا ده چې دلته به فرض کفایي چې په ټولنه کې به اوس څومره مثلا دا یو موضوع دلته شته که ضرورت چې مونږ ورباندې خبر وکړو معنا ده چې د یو ټولنې دپاره څو کسان دپاره مطلب یو طبیب ضرور دی چې باید وي دغه تعداد زمونږ شریعت دا مطلب مشخص کړی دی معنا ده چې وروستو به که چېرته مونږ د ډاکټر په اخلاقو دغه په شرایطو غږیږو نو دا پکې راځي چې د یو مونږ دغه څلیری ساعتونه راواخله دا په تقسیم که مطلب په دقیقو باندې نصف دقیقو باندې چې د څلیری شنه اته څلوېښت جوړېږي چې نیم نیم ساعتونه راواخلي که نه نو نیم ساعت نو اته څلوېښت کسانو یعنې د اته څلوېښت کورنۍ دپاره یو ډاکټر ضرور دی چلته یعنې که یو کلي کې اته څلوېښت کورونه وي مطلب کورنۍ اوسیږي نو هغې دپاره باید یو طبیب وي یعنې که دا اوس مقایسه کړو چې که نه مطلب د اته څلوېښت زرو دپاره نو په اته څلوېښتو کې یو شو په اته څلوېښت کسانو کې یو شو نو مطلب په سلو کې دوه تقریبا داسې راځي نو په سلو کسانو کې باید په سل کورنۍ اوسېږي کې دوه ډاکټر باید ولري که داسې دوه سوه کورنۍ څلور شو صحیح ده انشاءالله حساب ده صحیح روان ده چې سلو کې دوه دوه جوړو نو په زرو کې څومره جوړېږي تقریبا تېنه لس کسه نو دغه دا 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 یو مقایسه شته یعنې که چېرته مونږ دقیق په دې کې مطالعه کړو دا مونږ ته راښیم چې طب پوهنځی نسبت نور پوهنځو ته څومره محصلین باید ولري نو اوس دې لسو کې ګوره یو د هډوکو متخصص یو د جل متخصص یو ګوشې ګلوني بالکل یو ستو چېرشتو د غاښونو
یعنی داری برخ نه یو ما غلط صحیح پرو کی یعنی دا شری سم دقیق کار کوي الحمدلله چې موږ دا اليوم اکملت لكم دینکم ته بالکل صحیح خبر ده چې هر اړخ موږ ته چړل دی چې دا سیدا سیم نه وي خدای نه خواسته چې مریضان او ډاکټران زیات دي دام نه مانی او دا سیم نه چې مریضان قطار ولاړو ډاکټر ته نمبر نه دام صحیح نه تاسې یو مساوات به مننه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ ستاسو غږ راځي خورې مهرباني خورې غږ دې راځي خیر تر څو جوړې په خیر خوشاله اوسې مهرباني پوښتنه وکړئ دا څه کې ویان په پښتنه نه لرو ته لا دې ما یو انجلۍ دا هغه چې اوس هغه کله نه دا شمال ولې و یا ځای په ځای و هغه دا یو کال کې چې لاس لاس کې چې دا چې کار نه ورکی ما ساتنه مې وو تل دا و درګه دا دی ایمه ډېره مې وګرځوله ملای مې ډېره پرې وکړله خدایا بدن مې نور ټول ښه دی دغه یو لاس په پښه یې عماس کې ده ای ډېره تداوین پرې کوم او پرهیز مې پرې ډېر وکړو خو هماغه اخ نه ده پیدا کړی سمه ده خور خپرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات مخې ته ښه مدني صاحب راځو تاسو مخکې په خبرو کې ورته اشاره وکړه زمونږ مریضان چې څوک مریض شي په هغه دردي تکلیف یې تب یې له مشکل سره مخامخ وي نو چې ډاکټر ته ځي نو داسې یو سړي ته ضرورت لري چې هغه یو څه ښه وضعیت ورسره وکړي ښه اخلاق ورسره وکړي ښه خبره ورته وکړي او مریض خو به یې په خپل خود کې نه وي نو ځکه په هغه درد دی اوس مثال غاښ درد دی یا غوږ درد دی یا د خېټې درد دی یا د وجود درد دی نو دا داسې باید د مقابل جانب سره داسې اخلاق وکړي چې څه ناڅه 50% دا په اخلاقو را کنټرول کړي راځو ځي چې شریعت هم ډاکټر ته د اخلاقو سپارښتنه کړې که نه باید څه ډول اخلاق ولري او دغه د ډاکټر ته د اخلاقو سپارښتنه او د ده د شرایطو څه ډاکټر باید کوم شرایطو باندې مخ دې باندې زمونږ اسلامي کتابونه خو بیخي لامال ډک دي مالامال دي بیخي زیات مالامال لومړی هغه ده چې لومړی شرط دا ده چې ډاکټر به په خپل هغه رشته کې دا تخصص متخصص وي د دې فن ماهر به وي چې وروسته د تاوانونو بحث راځي نو بیا دا شرط پکې اول دی چې هغه به د دې فن ماهر وي چې په دې رشته کې مثلا تاسو چې مخکې ورته اشاره وکړه ګوشه ګلون دی یا که معده ده یا ستونی دی سینه ده هغه به د دې متخصص وي یعنی په دې کې به لکه د طب وایي هم دیته چې مثلا دا د سترګو ډاکټر دی د سترګو بخش کې به رشته کې به دی مکمل مهارت ولري څېړنه به وي دا لومړی اخلاق دی او دا ورته ضروري دا لومړی شرط هم دی ورسره ځکه یو څوک چې په یو فن کې ماهر وي هغه د خپل مریض په هغه مشکل باندې بیا ښه پوهېږي چې ورسره څنګه ورسره برخورد وکړي دغه سره څنګه خبرې وکړی شي په کوم انداز کې ځکه دی اوس پوه دی چې د دې مرض خصوصیت څه دی لکه مثلا د فشار حالت کې یا د شکر مرض کې مریض ته بهن بې حوصله وي یا تاسو وویل چې د غاښ درد کې د دردونو سره بیا حوصله کېږي حتی عقلي او عصبي هغه بیخي جنګونه کوي نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې تاسو یو مریض ډېر مه مجبوره کوئ ځکه هغه معذور دی هغه اوس حالت ضعف کې دی هغه نه وي لومړی دا دی چې بیا دا په دې خپل فن کې ماهر وي او دا شرط دی د دغه شرط معدومیت یا نشتوالی یوه ټولنه د لوی بحران او رانی سره مخامخ کوي او ران هم شوه په همدې باندې اکثره چې د هغې فن ماهر نه وي په یو مقدار پیسو باندې لاړ شي طب ووایي بیا د پیسو مقابل کې بیرته اسناد واخلي بیا ځان ته معینه خانه خلاصه کړي هغه په هغې ماهر نه وي نو لوی جنجال جوړ شي هغه د ټولو ډاکټرانو هغه نوم بدواله شي دویم دا دی چې ډیر ضرور چې ډاکټر باید د یو مریض لپاره د یو مریض لپاره د شلو نه تر 15 تر نیم ساعت دقیقو پورې وخت ورکړي د 1.5 دقیقو پورې چې نیم ساعت کېږي یعنی که یو خو دا عادي مرضونه دا باندې چې یو ورځي یو متخصص ته او یو سړی مریض وي هغه شکایت کوي نو ډاکټر به کم از کم د 40 دقیقو نه واخله تر 30 دقیقو پورې دا د ډاکټر اخلاق ایجابوي چې د دې مریض سره به ناست وي نو اوس که په دغه حساب موږ واخلو نو یو ډاکټر څونه مریضان معاینه کولی شي مثلا په 2 ساعتونو کې
کنه څلور مریضان دلس دقیقه شپک شپک دولس دولس دلس دقیم وقت تیر که او یعنی دا خوز ما ستا نظر شو خو شریعت دست یه حدود رو تا کری لکه داستی ما تلیر ساعت ویلی مخ که دقا دا چه دا شل نکم نی مطلب دا چه کلم ورزی مریض اوس مونږ مشکل چیرته دی زمونږ د ډاکټرانو بعضې دا چې کومه خبره کوم دا به ځینو ته راځي ځکه ځینې داسې الحمدلله چې په دې فن کې هم ماهر دي هم شرایط پکې شته مثلا چې شکایت وکړي نو دی ورته ټیسټونه لیکي لس ټیسټه پنځه دا اصول نه دي دا د ډاکټرانو د اخلاقو خلاف دی ځکه دا ټیسټونه لیکي چې دا دغه ټیسټ نه د مرض مونږ دوا ورکړي خو صحیح خبره داره چې تا ته که مریض راغل دا یو ټیسټ ته ضرورت لري یو معاینې ته مطلب ضرورت لري خو هغه ډاکټر د حوصلې دی هلته نور قطار ولاړ ده پیسې اخیستې مثلا دی مجبور ده چې ده ته مختلف لري نو شریعت وایي چې نه تاسو به ده سره خبره کوئ چې دی تقریبا د شل نیم ساعت دا به ټول د ده بیوګرافي به ته دنه معلومات کوي رواني مشکل دی چې کوم ځای کې اوسیږي اقتصادي مشکل ټولنیز مشکلات کورني مشکلات دا به ټول دا ډاکټر ته نه یاداش واخلي او که داسې که ډاکټر کړی وای نو مریضان به اوس د ګراف د مریضانو به راښکته شوی وای مشکل داره چې پنډ پنډ دواګانې دي نتیجه معلومه نه وي اصلا داسې ده چې مونږ بس دواګانې وکړو چې یو خو په دې کې حتما کار کوي نو ځکه دا خو دغه کیمیایي مواد هم په دې کې دي که یو فایده لري نو عوارض جانبي زیات لري دا دې کې شک نشته نو دویم پکې دا ده چې یو ډاکټر به د مریض سره دومره وخت تیری په حوصله او دا ضرورت دی کاشکې دا زمونږ په لایحه کې وای او هر ډاکټر په خپل معاینه خانه کې لیکلی وای نو یقینا دا به وای چې ډاکټران ته مریضان تقسیمېدل او مکمل مریض به یو ځل ډاکټر ته ته او هغه مکمل دا تشخیص کوي چې دقې دقه مرض دی نو هغې دپاره وروسته بیا تدایم کولی شي دا دوه شو دریم ته راځو مدني صاحب هم اړیکه لرو همدمه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام سلام علیکم وریده باندې داسې وریده دا ویښتیان سپین شوي وو او دا وریده هم سپینه شوې وه ما د دې لپاره یوه دوه راتلی او دویمه د ښځو په طلا باندې چې غاړه کوي په دې محمد الله نه شته وي دا څنګه ده سمه ده خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکړي ګرانو لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مه ځئ له خپرونې سره پاتې شئ درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي مدني صاحب راځو د اخلاقو دریمه برخه ته او دریمه برخه دا ده چې ډاکټر چې د خپل رشتې مربوط مرض نه وي بل مرض ته بده تداوی نه کوي نبی علیه السلام مبارک یو مریض ته راغی چې هغه زخم جراحي چې مور زخم ور باندې اوس دا نبی علیه السلام ته ډېره اسانه وه چې هم ورته دوا توصیه کوي هم ورته دمه دعا وکړي خدای وایي چې ادعو له طبیبه بني فلان فلانکی ډاکټر ورته راوغواړئ ځکه هغه د جراحي ماهر دی بلې فدعا له هغه ورته راوغوښت بیا صحابه و پوښتنه وکړه چې ایا دا دوام فایده کوي نبی علیه السلام وخندل تعجب هر مرض دپاره الله دوا پیدا کړې ده هر فن ماهر وي نو دویم دا ده چې که چېرته زمونږ مطلب د غوږونو یو مریض دی ورغی داخله ډاکټر ته نو هغه به تاسو به د غوږونو ډاکټر ته ورځئ مثلا که د معدې ماهر وي د معدې مرض دی به تداوی کوي که د سینې وه بیا به سینې ډاکټر ته لیکي او دا بهترین اخلاق ته ډاکټر دی ځکه دا شرم نه دی زمونږ د علم په دې حصو کې هم دغسې چې محدث د حدیثو ماهر وي د فقه ماهر وي د صرف او د نحو د معقول د منقول دا بیا خپل هغه رشته معلومه ده نه خپل رشتې پورې بیا کار کوي هماغه بخش کې په هماغه علم کې طالبان ته تدریس کوي دا دغسې په هر یو دغه کې دی دارنګې دا هر فن انجینر چې وي هغه به په خپل هغه رشته کې کار کوي نو دغه د اخلاقو نه ډېر اهم دی بله دا ده چې دی به راز به ساتي ځکه د قسمه قسم مرضونه دي او ته مجبور یې چې خپل اصلي مشکل هغه د ډاکټر سره شریک کړي نو ډاکټر په اخلاقو کې دا ده چې ستا راز به الی یوم القیامه د سر پټ وي هغه هر راز وي ځکه بعضې مرضونه داسې وي چې هغه عام خبرېدل تو نه غواړي چې نور انسانان ته نور دوستان حتی خپل کورنۍ ته نه خبره شي نو ډاکټر به دا راز ځان سره ساتي کې شک نشته او بیا چې هر څه د دې مریض کېدای شي دا یعنی ډاکټر باید دومره رازدار وي که چېرته کوم وخت کې د مریض سره مشکل هم جوړېږي دنیا ده چې هغه راز باید د سره محفوظ وي
بل دا دی چې ډاکټر به چې کله د ډاکټر په منصب یا موږ ورته کوم سپینه چپن چې د لپاره لباس دی دا واغوستلی شوه نو ده ته دغه ټول انسانیت علی المساوی شو، فرق نشته، بیا فرق پکې نه کوي چې دا مې رور دی او دا مې تره زوی دی، دا بل قوم دی، حتی غیر مسلم دی. ته ډاکټر لکه اوس چې مسلمانان یو ډاکټر ته دي چې هغه غیر مسلم دی، هغه به یو عجیب اخلاق به لري، هغه ځکه انسان تداوی کوي، هغه نه ګوري چې ته کوم عقیدې پورې تعلق لري. یعنی مطلب دا دی چې که داسې پښتو ته واضح راواړو چې ډاکټر ته عقیده، رنګ، بوی، منطقه دا مطرح نه وي. بس چې ډاکټر ته کس را نه وته دی به نور تذکیره او د احصایي شماره ورسره نه کوي، کوم ځای اوس په کومه ژبه خبره کوي، دا نه مرض څه دی، بس دی به د مرض مختونه کوي، خپل معلومات به کوي. نو ډاکټر دا سپینه چپن مطلب دا چې هلته د عدل چپن ده، یا د انصاف، دا ډیر اهم دی په ډاکټرانو کې چې د لیو اخلاقو نه شمارل کیږي، چې دا پکې اهم اخلاق دي. که چېرته واقعا ډاکټر سره دا اخلاق موجود وي نو بیا ډیر غټ کار کوي، او دا شته الحمدلله اکثره دا کار کوي، دوی دا ورته مطرح نه وي صرف دا. بل دا دی چې د اجرت اخیستل یا استیجاز پیسو اخیستل یا مادیات دا د ډاکټر دپاره په دویم نمبر کې وي. اولویت به د ډاکټر دپاره صحت د دې مریض دا مهم وي. دا اوس مشکل دی، مثلا زمونږ دین خدا لیکلی چې که سړی تا ته راغی نو ته به عاجل د ده تداوي شروع کړي. بله، خو که داسې وي خدای نه خواسته ښه چې بس ته مرض خو دا خو پوه شو چې مرض خو دا دی، ښه دومره پیسې راوړه، مخکې د پیسو اخیستل دا لوی جنجال دی اوس، او دا په ټولنه کې ډیر زیات دی چې تر څو پورې هغه مریض خپل جایداد نه پیسې جایداد خرڅ کړی نه یا پیسې په ګروي نه راخیست، ډیر لوی مشکل. یا داسې مرضونه الله دې ته نه ټولو ساتي، والله د شفا کامل نصیب کړي، دا یو ډیر لوی جنجال دی. محترم سیر، زمونږ غوښتنه هم دا ده د ځینې ډاکټرانو چې داسې کارونه کوي چې نه راځئ مادیات خو هسې د لاس خیره ده، وي به نه به وي، خو د انسان دا ژوند ډیر مهم دی. ومن احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا، د ډاکټر ډیر لوی فضیلت دی. ومن احیاها، یو نفس دې را ژوندی کړه، هغه د کوما په حالت کې و خو تا ورته تداوی وکړه، نو تا ټول انسانیت را ژوندی کړه، نو د ټول انسانیت را ژوندی کول سبحان الله، دا څومره لوی قدر دی چې الله په قرآن کریم کې دا ذکر کړي. نو دا ومن احیا، هر ډاکټر چې په هر فن کې ماهر وي، راځه د پیسو او د فیس مسأله دویم کړه. لومړی هر څه نه مهم باید صحت وي، تداوی باید مهم وي، دا ډیر زیات. بل دا دی چې په د ډاکټر په اخلاق کې هم چې دی به د خپل هر څه چې د ده په توان کې غینه به کار اخلي، یعنی په دې خپل فن کې، په دې خپل وظیفه کې سستی او ناغیرتیا دا بیا عند الله مسؤلیت لري. مثلا یو سړی راځي د عاجل په اتاق کې، اول ته ورته عاجل ضرورت وي، دی مصروف، هسې کله کله تلیفونونه باندې مصروف وي، کله دوستانو سره قصې کې، دا شته، دا شکایتونه اکثر راځي. نه، دا د ډاکټر په اخلاق کې نه دي چې کله مریض راغی نو د هر څه نه اولویت دا دی. حتی علماو دا لیکلي دي که یو څوک پرستار وي، حتی یعنی هلته د دې مریض خدمت کوي، هلته د جمعې مونځ وي، دی ورته کېدای شي چې د دې مریض نه زه لاړ شم جمعې مونځ ته، دا مریض په تکلیف کېږي. صحیح ده، دی دغه نه دی، ډاکټر نه دی، خو د ده په نه موجودیت کې مریض ته تکلیف دی، نو دا به د جمعې مانځه ته نه ځي. یو هغه شرایطو کې چې د جمعې مونځ پرېښودل ورته ضروري دي، البته هغه څوک چې د مریض په عوض وي، چې اوس ډاکټر په خپله وي، څومره اهم دی چې حتی د جمعې مونځ دا پرې، ځکه دی ډېر دلته ډېر مصروف، دا ورته اهم دی، بیا مونځ به ځان ته کوي. نو دا ډېر اهم دی چې د هر څه نه مهم به ډاکټر دې ته ځان رسي، دې کې شک نشته. او هر هغه څه چې د ډاکټر په توان کې وي، ځینې ځایونو کې به دا وي چې هغه کلینیکونه چې هلته دواګانې نسبتا په نیمه بیه یا د دولت دخوا نه ورکول کیږي، نو هلته ډاکټر کله داسې وي چې د شناخت او د معرفت او د پیژنګلو په اساس باندې ځینې مریضان ته هغه اصلي دوا ورکول کیږي، او ځینې چې دغه وي نو بیا ورته عادي دوا لیکل کیږي. دا یو لوی خیانت دی، عظیم خیانت دی یو انسانیت سره. نو دا هر څه چې د ډاکټر په توان او کوشش کې وي، هغه به ډاکټر یې نه کاره. مننه. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني، پوښتنه وکړئ. خور مهرباني، خورې السلام علیکم. وعلیکم السلام.
سلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یعنی کور کې جنجال کوي تاسو سره؟ نه نه، لاسونه کې کلمې راوځي. سوال چې کوو خدای تعالی نه موږ ته بېرته جواب منځته کېږي. لږ یوازې کړه پوښتنه. موږ چې سوال کوو چې یعنی مور مې داسې مریضه ده، بیا بېرته نه منځته کېږي چې صبر وکړي، خدای به جواب ورکړي. چې وایو کرایې کرایې کې نه، چې وایي خدای مهربان ده، تاسو ته ویلی دی چې داسې ښه ښه جوابونه موږ ته بېرته منځته کېږي. یعنی خ خ جواب درکئی او بس تاسو خبرې موږ ته کوي وای، تاسو په موږ درانه او موږ ملایکان یو، تاسو خبرې کوو، تاسو کو تر اوسه په تاسو یعنی خوش بخت خ خلک یو په موږ درانه بس خ خبرې نه شي کوي. ام دا ورندار دي دا خبرې کوي چې موږ ملایکان یو؟ نه، لاسونه کې لاسونه کې نه شي کوي وای، یعنی موږ ملایکان یو، تاسو دا خبرې کوو په لاس کې. دا خبره دا خبره په لاس کې نه شي کېږي، په غاړه کې، په مخ، په بدن کې نه شي کېږي. هغه نه ویشته به ورانی کنا؟ نه نه، همداسې بیا موږ چې بیا بله جواب وایو، بیا بله جواب موږ ته نه شي کېږي. بیا موږ ورته وایو چې تاسو څوک یاست چې موږ ته راځي، وایي موږ ملایکان یو، ستاسو لپاره خو وایي تاسو ته خبرې راوړو. سمه ده خور، پوه شوم. ستاسو پوښتنه مو وخت خبرونه ګوره مدنی صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مدنی صاحب راځو، ډاکټران مخکې پیسو یادونه تاسو کړه، حتما ګټه هم کوي، نو ځکه مریضان راځي، فیسونه دي، دواخانې دي، فیسې دي. ډاکټر نه بیرته د مریض والا تاوان اخیستلی شي چې زما مریض سره تداوی غلطه کړې ده، مسلکي دي نه ده کړې، تاوان حق پی لري؟ دې نه مخکې قدرمن سیره صاحب، هغه د اخلاقو سره دا خبره هم زمین وکړو، بیا به دې ته راشو چې طبیب شرعن دا محرم شو، مطلب که زنانه ورځي ډاکټر چې دی هغه سړی دی، یا سړی وي هغه ډاکټر ته ورځي چې هغه ښځه ده او د هغه فن کې ماهر ده. شرایط کې مشکل نشته، هلته بیا ورته خپل شرایط دي. اوس راځو چې زمان د طبیب نه شرعن څنګه دی، د دې خپل صورتونه دي مختلف. لومړی مثلا یو سړی ورغی چې زه د سینې تکلیف لرم، او دا ډاکټر دومره خو اکثرا دا ولستي خلک داسې چې صرف ډاکټر وي، بیا دوی ورځي او چې هغه درشي ډاکټر دی. اوس هغه ډاکټر د سینې ماهر نه دی، صحیح ده؟ هغه د غوږونو ماهر دی مثلا، یا جلدی ډاکټر دی. بس د دوا شروع کړه، دوا د سینې وکړه، سینې ورته نورم خرابه کړه. نو دا اوس په قوانینو کې هم دا دي چې کوم بین المللي طبي قوانین دي، هلته اصول دا دي چې دا ډاکټر ماخوذ دی، نو دا به تینه استاوان اخلي. دا بیا ډېر سخت دی، ځکه طب خو چې دومره مسؤلیت لري، نو بیا دنه دا کار کولی شي چې ترېنه تاوان واخلي دې صورت کې. دا یو. دویم صورت دا دی چې که چېرته د دې فن ماهر و، مثلا ورغی چې زما د سترګو تکلیف دی، دا د سترګو ماهر و، ده چې کله د سترګو تداوي شروع کړه، نو دا به دوه حالته لري. دی چې څه وس کې لري، په دې کې ناغېړي نه وي کړي، سترګو تداوی شروع شو خو هغه فایده ونه کړه، بلکې سترګې خراب شوې، نو باور به تاوان نشته. دې صورت کې هم خپل ټول کوشش په کار اچولې دي، هم متخصص دي. کچیرته متخصص دم دې فنو خو هغه څه چې لایق و هغه نه وکړي، و هغه باندې نو ډاکټران وویل چې دې لپاره دغه دوا، نو بیا په دې صورت کې بیا دا خطا ده، دلته بیا تاوان ترې اخیستل کېږي، ضمانت ور باندې نشته. ځکه چې تا او دا اصول هم دا دي چې تا به د دې مریض نه د دې دوا د پاره دې دوا نه کار اخیست، د مرضونو خپل مراحل دي کنه، چې دی اوله مرحله، دویمه تا په دې اوله مرحله کې د دریم مرحله دوا ورکړې چې هغه ډېر اشد ضرورت کې، نو د طبعاً سترګې خرابې کې، نو په دې سود دا دویم صورت شو. دریم صورت دا دی چې کچیرته یو څوک تحت سن وي، نو هغه د ولی د اجازې نه بغیر ډاکټر د هغه تداوی کړی وي، بیا ورته نقصان رسېدلی، بیا په هر صورت کې باندې ورته تاوان شته. دلته د ولی اجازه ضرور ده مثلا، او اکثرا که د خیال وي دا کار په غټانو کې زموږ ډاکټران کوي چې یو خط لیکي اپریشن وخت کې چې ګوته لګوي د ولی، دا صحیح ده، اصول صحیح اصول دي.
خو واقعا دا خو ځکه خطره بیا وروسته لري، نو او دغه وخت کې د ولی اجازه ضرور ده. که داسې یو څوک وو چې هغه د ولی اجازه ورسره نه وه او ډاکټر د هغې دوا شروع کړې وه او بیا ور تاوان ورسېد، ولی بیا ځنه تاوان اخیستلی شي په دې صورت. حق لري، حق لري چې دعوه ورباندې وکړي او څه چې مناسب وي، ځکه کله کله داسې وي چې هغه په مرګ باندې منجر کیږي. نو دا یو لوی سلسله هم ده واقعا چې ډېر دقت باندې کار ونشي، ځکه دا خو د انسان د ژوند سره لوبې کول او مستي کول دي. نو دلته احتیاط، نو په دغه صورتونو کې نه بیا دا ورونه شته ده. او که چېرته د دفن ماهر نه و او بیا اخري انداز کې د کوشش کړو بیا هم تېرن تاوان ده، ځکه دا بالکل د رشته نه وه او ده پکې ولې دا کار کوو چې دی په دفن کې تخصص نه درلوده او د دفن معالج حتی نه و، نو د دغه رشتې البته نو بیا دې صورت کې بیا تاوان ورباندې شته. او دا اکثرا دا زمونږ شرعي قواعد چې کوم وضع دي هغه اوس په طبي قوانینو کې هم شته، خو اوس مشکل دا دی چې زمونږ په طب کې، په اسلامي طب کې او اوس د په نړیوال طب کې دواړه چې وکتلی شي، نو ډاکټر آزاد نه دی. اگر که زمونږ په هیواد کې ډاکټر مطلق آزاد دی څنګه خوښه شي، لیکن دا داسې نه ده، اصولو کې قواعدو کې ډاکټر آزاد نه دی. ډاکټر د خپل ځان دپاره قواعد لري، طبیب چې هغه د هغه قواعدو لاندې که چېرته د هغه قاعدونه قوانینو سرغړونه کوي، نو بیا مجازات یا د هغه دپاره د تاوان اخیستلو هغه لارې بیا سریت ورته سنجولی دي. مننه مدني صاحب. یو بخش تر راځو، کېدای شي ډېر لیدونکو سره دغه پوښتنې لیدونکي ډاکټرانو ته تللي دي، ښه ډاکټران هم شته، البته د خونه لږ ښکته ډاکټران به وي، کېدای شي هغه به ډېر کم وي. یو شی زموږ په ټولنه کې مشهور دی چې وایي خلک چې ډاکټر صاحبان بعضې ټول به نه یادوو چې د لابراتوارونو سره شریک، لابراتوار سره شریک دي. یو دویم دا که دواخانې خپله وي خو بیا خو د ده خپله ده، که خپله نه وي نو هغه سره هم شراکت لري، معنی چې په یو نسخه باندې هر څومره روپۍ چې دي دی چې جوړ راځي، ځکه مصارف او د کلینیک هر څه به یې هغوی ورکوي. اوس دلته پوښتنه دا ده چې هغې ته کمپنۍ والا راوړي دوا چې دغه دوا لیکه، صحیح ده؟ ده ته یو څه ورکوي، لږ ډېر هر څه چې دي ډاکټر صاحب سره جوړ راځي ورکوي. یو همدغسې د لابراتوار والا هم وایي یو ټیز ضرورت دی لس یا ته ورته ولیکه، هغه هم هغه پیسې فیصدي دې ته ورکوي. دوه درېیم دې ته راځو چې یو مریض ډېر عادي مریض دی چې مثال په یو انټي بیوټیک باندې ښه کیږي، دا ورسره یو انټي بیوټیک او نور شیان او تقریبا شپږ اووه قلمو ته یې ورسئ، که نه ویټامینونه څه څه د هغې ته هېڅ ضرورت هم نه وي، خو مریض ته پلاستیک ډکوي. د درې واړو صورتو کې د دغې پیسې ګټل دې ته حلال دي؟ دا خو مخکې مې اشاره ورته وکړه چې حرام خو حرام دي، د اسلامي قوانینو خلاف دي، بلکې د انساني اخلاقو خلاف هم دي. ما چې مخکې ویلي چې د طبیب یا ډاکټر دپاره به انسان اولویت لري او اولیت لري، به دویم نمبر کې بیا پیسې وي، دغه صورتونه دا ډېر دي. دا یو خیانت عظیم، بله، یو مشکل خو همدام دی واقعا چې دی د دې فن ماهر نه دی، دا کار کوي یا هغه سره شریک دی، یعنی مطلب د ته مادیات او پیسې دا اول شو د انسان، دا څومره یو خطرناکه ایدیالوجي او مفکوره ده چې د یو مسلمان ډاکټر دپاره، غیر مسلم خو پرېږده، چې هغه دپاره پیسې مخکې وي د انسان د نفس نه، د انسان د حیثیت نه، د انسان د صحت نه، البته دا ورته مخکې وي. نو دا خیانت دی. دا اوس مونږ د دې میډیا نه اعلانوو، هغه مینه خانې چې ډاکټرانو سره دا پروتوکول کوي چې زما دپاره به زما ته نسخه رالیږه، او اکثرا ډاکټران داسې یو خط ولیکي چې غیر د همغه مینه خانې فارماسیس نه بل ورباندې نه پوهېږي، دوی کې څه اشارات وي. دلته څه مشکل دی؟ اوس دغه چې ورځي نو نسخه زر روپۍ دی ورکوي، بل ځای کې دا په شپږ سوه او اووه سوه هم پیدا کیږي. دا یو لوی خیانت دی. نو مال د مسلمان لا یحلو، ګوره پیغمبر اعلان وکړ کنه علیه السلام چې مسلمان مال خوړل حلال نه دي الا بطیب نفسی. دا بیا دا ډېر اکثره شوي چې وروسته خبر یو الله اکبر، وایي هماغه نسخه مې وړه بل ځای کې په دومره پیسو باندې وه. نو که چېرته لابراتوار سره د دواخانې والا سره دغه پروتوکول شوی چې نسخې به تاسو ته درلیږم او ډاکټر هغه څه لیږي چې هغه ضرورت هم نه وي، نو دا د ډاکټر خیانت دی. مونږ البته هغه ډاکټران چې دا کار کوي عملا پیسې ورته حرامې دي، او دا پیسې بیرته د په درد لګېږي، درد
دته بل مشکل جوړی کی او دا ډاکټران شته مونږ کوم ځکه واقع قصیا اوریدل دي چې د سې کارونه کړی اوس د امغه ډاکټر په کور کې غم جوړ دی ځکه د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث مبارک دی چې د هغه پښتو ژباړه داسې ده هر هغه پیسې چې کور ته په حرامه طریقه سره راشي ناروا ګټوي د ډاکټر ګټه کده هر چا وی اغا بیا وجع فی راس صدع فی راس او وجع فی البطن اغا په دې مصرفی کی اغا پیسې چې په حرامه طریقه کور ته راغلی یا د سر په درد یا د خېټې په درد لګیږي مطلب بیرته به ډاکټر نه ځي دا دې شک نشته کدا کار کړی وي نو ډاکټران ته موږ دا وایو د دین پر وړاندې دا کار حرام دی ناروا دی دا پیسې تاسو ته جایز نه دي دا بل دغه چې خیانت دی خیانت څومره خائن نو خیانت هم دی حرمت هم دی غدر هم دی چلو فریب هر څه چې دی کې راغونډ شو که چېرته زموږ واقعا ډاکټران دا په نظر کې ونیسي چې دا شی ماته حرام دی او په ډیر عدل فیصلې وکړي که دی د ورځې قدرمن سیره سه شپږ سوه فیس واخلي درې مریضان وګوري دوه دوه سوه روپۍ سل سل روپۍ زر روپۍ د ورځې وګټي د ده د لس زره د شل زرو په ځای باندې دا کفایت کوي خو که یو لکې وګټلې په دغه طریقې وګټلې هغه سره هم شریک هغه سره هم شریک او مریض هسې بیچاره خو مریض دی مریض یې مونږ خو دا یو استلام ده په دې افغاني ټولنه کې و الله دې په دوا او په دعوه په دې وخت کې څوک نه ګرځي چې محکمو ته شوې او دواخانو ته شوې نو بس بیا خرڅوه ځمکې خرڅوه جایدادونه خرڅوه مالونه او راقرض کوه او سود اخله مجبور هغه دې ته مجبور کړه اوس که دغه مریض څومره پیسې په نارواو راګټي راخلي که نه هغه کې دا ډاکټر بیا دې جرم شریک کړي یو ورځ یو ډاکټر سره ناست وم شیخ صاحب جراحي ډاکټر نو یو مریض ورته راغی او مریض هم د ننګرهار نه راغلی البته کابل نه ده ورته چې اپریشن هم وکړو د ملا تکلیف ورته دو ورته بیا هم ویل چې ما درته ویل چې هلته مه ځئ ګاونډي هېواد ته دا نه ښه کیږي خو زه عکس یې واخلئ خو زه هلته ناست وم هسې دا یو قسم د ډاکټرانو درته ښیم چې کله عکس واخست چې راوړې ده ولیده ده ما ته وویلې چې د دې اپریشن نه دی کړی فقط د ملا پوستکی ورته غوڅ کړی دی او څه وخت یې په تېر کړی او بیرته یې ګنډلی دی که نه چې عکس کې ما ته یې ویلې خو هغې ته ځکه ونه ویل د دې بیا نور هم دغه خرابېږي چې ولا دا مریض خو مې نه ښه کیږي نو اپریشن نه دی کړی پیسې ته یو لک دوه لکه روپۍ اخیست چې دې ته موږ اپریشن کړی دی داسې ډاکټران هم شته شته دا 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 لوی خیانت دی څومره مقدسه وظیفه او څومره عظیم خیانت پکې مننه مدني صاحب راځو لیدونکو پوښتنو ته رابې پوښتنه ده ده ویل چې لاس کې مې خطونه راځي ټول د قلب شکل لري اوبه کرانه تویږي په ځمکه د قلب شکل ته جوړېږي که وړی که هر څه د قلب شکل څه وکړم تشویش دی داسې یو کلي قاعده به ذکر کړم زمونږ د تقریبا پرون غالبا زمونږ ملګرو ټلیفون وکړ چې کو دا منځمکه کې دغسې یو څه شوي دي او دا یعنې مطلب د لسګونو خلکو د لیدلو حال دی څوک ځي بیت الخلا ته نو هلته ګوري چې هر څه د الله نوم لیکل شوی دی افقو کې افقو کې نو هغه باندې یو حالت راغلی چې بیرته راوځي نه چې دا هر څه اوس د الله په نوم لیکل شوی دی او دغه واقعي غالبا ډېرې موږ ته راځي خو موږ هغه بحث دا څومره حقیقت دی که نه دی خو موږ عامه قاعده وایو کله چې د قیامت علامې نږدې کیږي او فتنې په ځمکه کې زیاتېږي چې اوس هر طرف ته ګورې فتنه ده کوم ځای د فتنې نه خلاص دی نشته کور کې نوتې رسول الله سلام حدیث دی که چېرته وایي پسخانه کې د کوټې چې هغه وړه کوټه پکې جوړوي هلته هم ننوځي فتنې درځي اوس د هر چا په کور کې په هر ځای کې فتنې شروع دي دغسې وخت کې به الله جل جلاله یو اعلان کړی بسم الله الرحمن الرحیم سنوریهم آیاتنا فی الافاق و فی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق الله وی بیا مونږ دغسې حالات چې راشي نو خلکو ته ښیو سنوریهم آیاتنا فی الافاق په افقو کې په دیوالونو کې په آسمانونو کې په ونو کې بوټو کې نباتاتو کې اوبو کې دا به مونږ خپل قدرتونه الله وی خلکو ته ښیي خیو حتا یتبین لهم چې خلکو ته دا معلومات وشي چې انه الحق الله حق دی اوس د تیګو کې د رسول الله السلام نوم حتی په دې کچالو رومیانو کې دې کې د پیغمبر نوم کلمه طیبه داسې د پلاستونو باندې غیبي لیکل چې موږ ورته وایي دا راځي دا بیا فرق نه کوي که دا سړی ښه سړی که بد سړی دا به دې پر تعلق نه لري خو الله جل جلاله دا خپل قدرتونه ښیي چې د دنیا دغه غل او غش او دغه کشمکش مونږ د آخرت نه غافل نه کی مونږ دې ته متوجه شو چې معبود برحق لرو نبی علیه السلام او پیغمبر دی الله مو معبود دی دا شته دا د دنیا د حالات د انسان د آخرت نه غافل نه کی نو دا شته دا واقع کیږي
او دا به دینه زیاتیږي کیدای شي مونږ یو نه یو دا چې څومره د زمانان د فتنو زیاتیږي دغسې به الله د خپل قدرتونو نه خلکو ته مننه. راځو د نجیبي پوښتنې ته وایي چې لور مې 14 کلنه وه او شمال وهلې وه، ډېره دوایي مې ورته وکړه، نوره ښه شو، خو یو لاس خپې کار نه کوي، دوایانې او دواګانې ټولې مو کړې دي، که تاسو کومه دعا راته وښایئ. دغه د یو عالم یو واقعه مې قدرمن سیره صاحب چې ډېره عجیبه واقعه وه، مختصر دا دغه سورې والشمس و ضحاها نه ده، والشمس و ضحاها و ورپسې سورت دی واللیل دا یغشا، دغه دوه سورتونه د شپې اووه کره ته ووایي دواړه تر اوو ورځو پورې، او په دې باندې چې اوبه دمیږي د مریض ته ورکول کېږي، مونږ په دې مطمئن یو چې والله به شفا ورکړي. یو بل دغه یو دعا ده چې ډاکتران علماو لیکلي دي، قطب الارشاد علامه فقیر الله جلال آبادی سه زموږ د ننګرهار لوی عالم تیر شوی، هغه چې کومه دا کتاب جوړ کړی، په دې کې دا واقعه ذکر کړې ده چې کله ډاکتران د یو مریض د تداوی نه عاجز شي، دعا الذي اعیا الاطباء، چې ډاکتران ته نه عاجز دي، نو بیا دا ولیکئ چې یا حی حین لا حی فی دیمی موت ملکی و بقایی هی حی، دا زعفران اوبو باندې کیږي، زعفران چې اوبو کې واچول شي، بیا دا چینی کاسه کې همدغه دعا ولیکي، بیرته په اوبو مینځي او د مریض وسکي انشاءالله. مننه. میلاد وایي چې زما خور وریځې ویښتانې مې سپین شوي دي، په څه به تور شي؟ نو دا خو طبي مسله ده، بیا هم ګوره دغه خبره هم دې ته راغله چې دا زموږ فن نه دی، نو د جلدی ډاکټر سره مشوره وشي. بله پوښتنه دا وایي کومه طلا چې زنانه په غاړه کوي په ده باندې د الله نوم، نبی علیه السلام نوم، که دا لیکلی وي صحیح دی؟ نه دلته بل بحث دی، دلته صحیح نو نه صحیح پسې بحث نه دی. نبی علیه السلام ګوته باندې کلمه وه، کله به چې بیت الخلا ته تللې کوو به صحیح ده، خو د وخت کې چې په غاړه استعمال وي نو بیا تشناب ته تګ ورسره شریعت کې جایز نه دی، دا بیا لرې کوي، ځکه نو احتیاط هم دا ده چې باید ونه لیکل شي، ځکه اکثره زنانه مرض محور دا مشکلات. اړیکه لرو. السلام علیکم رحمت الله. امان الله زموږ غږ اوري؟ امان الله ښه غږ نه اوري. ظریفي پوښتنې ته راځو. دا وایي چې ورېندار مې ده، مخکې پوښتنې ته ورته پوښتنه ده، نو وای هر سوال چې تی کله کوو ښه جواب راکوي، خیخی خبرې کوي، او بیا په لاسونو باندې یو څه نوشته شي، ډېرې ښې نوشتې پې کېږي، او بیا وایي چې مونږ چې پوښتنه وکړو تا څوک هسته چې دا کارونه کوي، وایي مونږ ملایکان یو. آیا ملایک امکان لري؟ ما مخکې وویلی سیره صاحب محترم قدرمن صاحب، دا هم شته، دې کې شک نشته چې عمران ابن حسین چې مریض و نو ملایک کور ته ورته راتلي او سلامونه یې به باندې کول. بله. او چې کله صحت شو د خپل واقع به یې بیانوله چې ملایک به راتلل، دې کې شک نشته. خو دا حالت به زیاتیږي، دا کمیږي نه، نو مشکل نشته، یعنی دا شریعت کې کوم ممانعت نه لري. بیا هم راځو شیخ صاحب طب ته به راشو، بېرته بیا زموږ دا موضوع ده، موضوع ته راګرځو. مننه صاحب، په بعضې ځایونو کې د مریضانو نه ښې روپۍ اخلي چې هلته ورځي، مثال حتی یو کنول چې تیرې 500 افغانۍ درنه اخلي مزدوري، دا مې یو مثال ویل. داسې نور دغلته د ډېرو سهولتونو روپۍ درنه اخلي، خو سهولتونه هغسې نه وي، لکه د سترګو لیدلی حال، یو ورځ یو چیرته لاړم ډاکټر ته، نو هلته بله ډاکټر ناست و، مثال د ماشومانو ډاکټر متخصص و، هغې ډاکټران د ماشومان چې کول بیا چې ورته ستنې ولیکلې، نو مخامخ یو دوکان و چې البته دا په یو مارکیټ کې و، یو دوکان دلته به د ماشومان ته ستنې وهلې یا کنول، نو په داسې وضعیت چې داسې یو نری غوندې تخت و، او داسې که دا مور او پلار به ولاړو، نو هسې به جنګ نه کوو ډاکټر سره، حوصله به کوله، دا به داسې یو قسم څمله و، یو قسم ستن به ورته وکړه، او یعنی په ډېره بې عزتۍ شریعت دلته په دوی په څه مکلف وي. هغه په اخلاق کې چې موږ د شفقت نقطه ذکر کړه چې ډاکټر باید مشفق وي، باید مشفق وي، دې کې شک نشته، یعنی فکر وکړه چې دا د خپل بچی دی، هېڅ مریض نه دی دلته راغلی، نو دا نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې من لا یرحم لا یرحم، څوک چې ما خپل ماتحت، خپل مریض، خپل مامور، خپل اولاد، خپل رعیت رحم نه لري، نو دی به چېرته مرحوم، دی ده باندې هم چېرته رحم نه کیږي. نو دا ډېر خطرناک خبر ده چې اوس یو ډاکټر
چې د رحم نه محروم شو چې د هغه لاس بیا چیرته خیر ورسیږي چاته. همیش به دا وي چې دی به سرګردانه وي، تکلیف به ورباندې وي، مصیبتونه به راشي. دا د ډاکټر په فرضیه اخلاقو کې دی، فرض دی په ده باندې چې دی به په خپل مریض باندې، خصوصا مونږ چې دا اکثرا افغاني ټولنه کې د معصوم وي کنه، معصومان دا بیچارهګان هم بېګناه خلک دي، نو دی باندې خو ډېر رحم پکار دی نسبت د دې نه چې غټانو ته. خدا حال چې د ماشومانو دا د رحم خلاف دی او دا د الله د رحم نه محرومېدل. مننه مننه صاحب، دا د خبرونې د پای شوې دل تاسو مننه کوم. ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وي، تر بیا چې تاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو، تر هغې مو پر لوی او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.